Bara Danini pa Pandrazar. Tu logo gran chidi da Madrid di Davi ki 32 pori. Kimat se 75 hazar hoyi ji 60 ki bas tik thi. 75 hazar. Us 75 sho. Kimat se kam de 5000 rupaye di. Ha kharcho hai 55000. Assalamu alaikum dostano zem Ali Hazrat bacha ta su gore Khyber Social TV. Za nan se pan mande ki ma ta us ta bad chelo tafsil khima da bi paran number ta sur share koma. No razai da video enjoy kai. Aw che ta su kho khashino da share koi like koi. او بیپرن نمبر به تاسو سره شیر کوم که څوک اخی خوله اخلي خیراتونه لاخلي که تر ساتلو لپاره څوک سروي اخلي نو خو خسروي وي او دا تاسو غي سره رابطه کول شي راځي انجوي کوي ویډیو تور چې ده کوم نه سره دا دا ام د لګي مروت نه سره دی خان د لګي مروت والا فيزوال او د سمره مودي دا سالور کال دی اتغه اخی کړي ها اتغه اخی اتغه اخی دا سالور کال نو بغټیږي نه بس نو نه غړي ودی ته غړي بس قیمت مون 40000 وي 35000 کې بکی 35000 کې دګي بسو کیلو وخه دا کم اس کم نه 17 18 کیلو زیات نه 17 18 دا سپینو دا د یو کال دې داسې وسې والے بچي له اوس دوغه خې کړي دا بچي له د 65000 ریټ وي 55000 کې بلاست کیږي اچھا دا له کال نه دی پورا او دا یو هغه د یو کال دې په هغه دوی هغه چې کم دې 45000 وي 45000 کې بکی ها دا هم د کال دې یو کال دې په هغه دوی دا 35000 وي 28000 کې فاینل کیږي 30000 باندې به کې اخیری کې 28 اچھا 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 دا نورم چيلي دا مادیانی دوا ها ها دې دواړو مونږ 80000 وي په 70000 کې بکیږي دا دواړه دا دواړه ا دواړه په 70000 35 35 کې دا په 30000 کې کېږي 40 ریټ وي دا اور کوټه دا په 15000 کې کېږي اچھا اچھا دا بر سمره مودي دا و تقریبا 4 څلو پنځه مشته زیات نه پنځه مشته دا او بغټي او دا غټي دا اور کوټه لا کنه دا غټي کې نه نو دا اوچي دي اوچي دي اوچي دا یو پک دا یو چې کوم بس الالي دا پاره ها ها ایو چې پاو یو نیم پاو کده ټیم کوي نیم سیرما ټیم برابرې بس په اچھا د ته نوم نمبر سره ما نو ما سیفته 0325 98 2389 کوم نسل دی مو دا چې کوم د سیوال بچي ها او دا عمر یې یې عمر بس اوس کچت وشو ها او جی نو دا قیمت څه وي قیمت څه کوم د 5000 روپے دی خرڅو 55000 کې 55000 کې ټول بچره اختر لسی او ساتي هم ده وکي نو اختر کې به بالکل د 80 90000 روپو بچي وي صحیح ده صحیح ده به نورم غټي کې نه ها نورم غټي کې غټي چې نورم اچھا ته وي صحیح ده نورم ساتي کنه یاره و نور سره چلے دي سایوال چلے دي سایوال دی پروژ دن سره زیړې چلې دي چيلي چې دي کنه پدې کې کم زیات غټي کم نسل یار دې کې ودنا سایوال چې کم نسل دی دا یو دا ډېر غټي چې په خبره له سایوال په غوانو کم ډېر مشهور دی په دې کې او لکه خبره دې صحیح ده سایوال چې کم دي کنه سایوال وزن هم ډېر برابر او چتیږي وزن ډېر برابر بل دا چې وجود ډېر کوي او دا نور چې کم دي اچھا مچي وي کنه دا غټي کې نه وته نیم چې کوم دی حقيقي غټي کې صحیح ده او اچھا چې دا ډېر وجود نه کوي بدغه 20 25 کیلو پورې دان را صحیح ده یو خل نمبر زماره موبایل نمبر 0316 95 59 185 دا مکیچینی ټول مکیچینی نه نه سر دا دوه دانې دی بګي ها د کې غټ چلی کوم دی غټ چلی بګي دا دوه دی دا په سو دا لایو دا په 45 45 او عمر یې سره یاره تقریبا عمر را کال نه مولې دلې ویل 15 سال ویغ دی نو اخیری اخیری بس شپږ دې شو دې شپږ هی اچھا دا دویم دام دا غې دا په یو کم سال ویغ یو کم سال ویغ په اخیری ملاویږي مکه چینی دی کنه اچھا دا یو علي دا او شپږش اخیری کیږي شپږش دا کوم بریډ دی دا زنګلی پاړی وو دا پهړی دی زنګلی مقامی دا نور وړ دی ها دا نور وړ دی دا به رسوم رمو دی دا به دا کال د وجخ دی دا کال نور روان اختر لا خوب فټی او ان شاء الله اختر به غاخ کړی او دا نه پوسول دا یو په 30 ته دا یو په 25 ته ها او صحیح صحیح تا کوم ډیر رقم لکه دا نوم دې سربن باغ باندې سربن میلا کې نوم نمبر یونس نما میرا ټلیفون نمبر 0319 98 520 14 تر دې کاروبار کې ها واز مال کاروبار دا کوم نسل چې دي تاسو را دا سیوالی دي سیوالی ټول سیوالی دي ټول سیوالی ها اوه چې دې دا به سمره کولونی یاره دا یو کال دی یو کال قیمت یې سره قیمت یې 37 37000
ودیر زرا او دایو دا درې دیر درې دیر زرا دا ټوب کال کلی دا دا تو تو میاشتي دا و میاشتي دا تو میاشتي ها دا بلم دا تو میاشتي په دې منس کې چې دا لګټ نه دا غټ دی دا پسور دا پنځه دیر زرا پنځه دیر زرا او هغه هغه دیر زرا دیر زرا په دا ریټ خو فاینل نه دی کنه فاینل با خیره دا په 30 کېږي دا بکری ها ا بټا اس کیږي دا با دا بم پونت اس کیږي ا بم پدیرش اچھا روان پدیرش کی زسی د تخپل نومو نمبر شیر کړه چا خوخی اسد 0314988312 زیر چونکیدار نسل لی پیتل پیتل لی دا پیتل زیر چونکیدار قلم ساتلې ندا می خسته عمر سره عمر بسوس په غاخت وشو ا پتاړې دوارا شکرانه سره د دې خو شکرانه زه 15 شپې ته غواړم او باقي بازار دی چې چا سره اله سره کې هغه سره دوه خري خو بنه یې نه دا ګنجش په پکی اول ګنجش کو په بازار کې دوه کسه چې لاندې جو روغ لای دوه کسان راشي خلاصې و کی کړ ها بالکل ها طریقې کار دی بالکل نه نه غلط کار نه کو صحیح دا صحیح نورم ساتي کدا یوم بروت نه نه زره نن یو دې نور غټ مال ډنګرو کارم کو نورم راو ته ډیره چرته دا زماره را بار ما تنو زاخیل ما اچھا جی سر نوم نمبر کوه زما شاه محمد خان نامه ده جی سر ټلیفون نمبر 0303 84 93 517 کم نسل دا غټ چیلې جی دا پنجابی نسل دی پنجابی اجی مکیچینی ک بیتل ک کم یو نه جی پنجاب ورته وی مکیچینی زات مکیچینی کده جی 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 او عمر سره یرو عمر به یو نیم کالی یو نیم کال پغاخ باندې سالور دی سالور دی اجی چې یو نیم کال کې سالور او قیمت یې سره قیمت 65000 وای جی دا اخیری قیمت کو نه کړه اخیری قیمت 55000 53000 پر ورکوا 55000 روپے صحیح شو او دا چې پاتول ولړی دا اخیری را دی اخیری 34000 34000 شپږ ډیر زر روپے دا کال کړلی دا دا کال کړلی او دا تور چې دی دام دا کال دی جی دې څه قیمت ده دې اخیری 47000 او وصل 2000 روپے صحیح شو صحیح شو نور به چې لښته پدې په کې دا وړې دي په دا خو مخله وطنيان دي دا وطنيان دي ځنګلیان دي دا جی 17000 18000 چې دې کې مسمر وخی یار چې دې کې به 8000 کې به وخی صحیح شو 17000 17000 13000 تنوم نمبر راځو 0332 92 81 379 سنوم دی دانیال تاسو ډیر کوم دی زمو جی بادر کلی کی بادر کلی ها جی اوري جی به خاوري کم نسل لای سم یاره دا کوم سم دا وطنی دی وطنی دی ها واه د کال دی یاره دا کال نه بوري دی لای زکه چغخونه وته دی وطنی دی پسو دی نو بس بیا خو دا غسل وخت پوره کوم ها واه صحیح ده اخیری دا غو ودی شاته درس پوره خرصو صحیح دا نوم نمبر ک خپلونه وکشي بس نوم کوم عبدالرحمن ده 0320 1985 دې کې د ټولو ګران چې له کوم دي نه ټولو کې ګران چې دې د بدري دي بس دا دي دا د کاسم رالو دا د سمره مو دي دا کال پورا دي وسو دا نه دا ملایوي 32 پوري په 2000 روپے اچھا دا په 2000 باندې ملایوي دا ملایوي دا لاش ملایوي اخي دا 12 دني دي په 15000 کدا لاټ دی ها دولس دانی دی او یو یو به تا 15 باندې ولای نو دا د سور بوی دا دولس دا ټول دی کنه 12 دانی دی کدا یو لاک نه بار دی اند سی دی ها صحیح دا که څوک اخلي د لاټ په شکل کې نو دا دولس دانی چې تاسو تخکری دا په 15000 روپے به تاسو ته پریوزي بازي او شوقیانی هغه ویره مونږه ساتلو لاخلو نو دا د بغټی کنه یره دا حقیقي بچی دي کنه او ستنو بچی دي دا به سمره مودي یره دا به دا پینځش په میاشتې فن بیا چې خوراک لور کې غټیږي وا کنه دا حقیقي او خوراک سره خو انسان هم غټیږي او ساروی هم غټیږي بانور مشر غدار مالو هلا ته نوم نمبر وا 0331 44 216 نوم نوم انوار دا چې دي دا چلې دي کړه چې دي دا خزي دي ها دا په سودان دی دا ملاویږي دا سه ملاویږي 17 18 پر ملاویږي 17 18 پر صحیح صحیح تو تان دی ورتنن ډیر تو تان ورتنن 1500 روپیه وخت دان درا ګراندي چې ما دا 1500 روپو ها تو تان دمر ګراندي تو تان ګراندي
اچھا بنان اور تخری نا ها په دو روپ دي دي دا خټه خونه خراب نه نه دا وړه تک دي شي دي سهار سټیم راغله سهار تقریبا 6 بجې 6 بجې نه و سفورې دا 10 بجې دا جی 10 بجې وټې میا نه بجې سو سروي دي خرڅ کړو یره په نشپا خرڅ نه مارکیټ خکیږي یره مارکیټ ورس پرس خرابېږي پوجا ور ټکیږي نه نه وړي کې خی کې جمی کې جمی کې خوي جمی کې خوي نه ستا زیات گا کم خلک دي ما زیات خلک چې کم دي کنه دا صدقو ولا خیراتونو ولا گاپی اچھا او جی صحیح ده صدقو ولا لکه او ته دا خپري وزي جی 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 اچھا صحیح زه ته خپل نمبر او نوم بیا وای کی دي انور نوم دي او نمبر می ضرور دیر کو هر ټیم را بيتا کوي 0331 44 216 که صدقو ولا سروي اخلي نو ګوره دا صدقو ولا ساتنه ولا هر یو شی ولا مسر شتا کنه نسل دي دا حاضر نسل دي سایوالي سایوالي ها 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 څومره کال کال وي دا کم نه همیش ها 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 نه روان اختر د پاره خري ان شاء الله او قصود انا دا سلوي دا په سلوي دا دا غټ دا 50 غوړ دا 50 غوړ دا کبه دا کې ها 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 ته نومو نمبر راتوه نومې سره نومې زردا چا ټلیفون نمبر سي مال نه راځي دا کوم ذات چلی دا مکی چین او څومره مودي وي دا دا به څومره مودي دا خبر بره ا څومره ټیم نه پکې یاره او سالون سالون میشته پکې د دوا میشته بلار او قیمت سره قیمت یو لاک شل دا یو لاک شل زر روپی او دا نور ټول چی دی یعنی ها وا نو مکی چی نی نه نه دا داسې دا عام نه سل عام نه سل دا وچی دی کبلر بی دا دو دو میش تو بلر کبلر بی دا مو ته سیر لخ کاری کنه د سیده غدی نه نه یو یو زل لنګی شی وی دی یو زل لنګون کړه ها وا دګ ګران شی لیکم غره ګران ام دغه یو ستغه به ګران او دین پس دا دا ټول یو ریټ کی دا سی ریټ کی دا دا سی بس پنځه دیر شپږ دیر شو و دیر دغه کی بس اخیری ورکو و دیر اخیری 0341 92 37 604 سلام دی حضرت عثمان باندې نصوار دی علاقہ سی دو چلی بو سو کیلو کی تاسو ها دا چلی وزن مو سوري یرا والله وزن باندې خینو پی ماشاءالله تاو د دې بچی به مخ غټ غټي وی وی بچی یو کنه غټ غټ بچی راځي او ما سره شته او بابا کرے ها او دې خو قدم ډیر چت دی او کنه ماشا الله د لوی چیلې سیوال والا سیوال نسل دی نه ګری راو ګری دې به سور اون چای است نه ته ولا کړې یرا نه پم فونې کوي زی او یرا وی به 45 46 اون چای او کوم نسل دی دا راجن کوی کی راځي خو دې تور راغلی اچھا اچھا قیمت اسے میں تو پورا 75 ہزار ہوئی جی پتہ کہ اوپر آئے تم کیا کہاں ہاں 50000 روپے ہاں 60 کی بس ٹک تھی جی پیتو ذرا ہاں اچھا دا سم مو دے دا و کی جی را دا نہ ہمیں اشتو بھائی جی نورم سا تھے کنا صرف نشتا جی نورم شتا ڈیر شی دی دا نوم دے سرے داؤد او ڈیرا چرتا ڈیرا دی پبی کی پبو کی ہاں نمبر خو یا خپل 0313 92 308 دوستانو تاسو وکړل مونږ تاسو سره چلو قیمتونه شیر کړل به فارن نمبر مونږ تاسو سره شیر کړی او هر قسم بکرګان دی کړهلو مونږ همیشه تاسو سره مختلف سرو ویډیو باندې کوو کوي کې کټی راشي کسخی راشي کولنګي بلار به غوغان پکې راشي ک غړې غډان راشي نن مونږ خالص تاسو ته چیلی وکړو پای کې غټ چیلی مو وړم او هر برید پکې وکړو دا خلک غواړي څوک ودون لا اغستل غواړي حقیقول خیراتون لا یا نور تقریبات لا اغستل غواړي نو مونږ تاسو ته یو اندازو خوشینن سبا ریټونه سچ لیږي په منډیانو کې په خور کې که تاسو خوخیږئ نو هغه نمبر تاسو استعمالول شي به پریانو ته تاسو ټلیفون کول شي مونږ به همیشه تاسو ته ان شاء الله د سہولتونو درکو او زکه چې تاسو خو په کال کې یو ځل منډه ته لړ شي او دا اختر په موخه باندې سروي اخلي نو کله همیشه خلک دی علاوه چې مال ډیر زیات ګران شو زه خبر سوشل ټي وي دا یو احساس دی چې خپل قوم ته خپل خاص کر پښتون ورونو ته او چې کوم په بهر ملکونو کې دی اغه ته دا یو اپډیټ ورکي همیشه چې نن سبا ریټونه د سارو څه چلی مونږ تاسو ته یوازې دا نه مونږ تاسو ته د مرغو د چرګانو ریټونه هم خایو نو زما ریکوست دا لري تاسو ته چې دا شیر کوئ ویډیوګانې لایک کوئ خبر سوشل ټي وي
بل آیکن ضرور پرس کوي چې تاسو ته تازه ترین ویډیوګان راځي. ان شاء الله زبر تاسو د مشورو انتظار کوم په کمنټس کې په شکل کې، او دا امید لرم چې زمونږ استادو رابطه به جاری. ډیر زیاته مننه، شکریہ. اللهم خوشحال آباد لرم.